دا وګوره په دې طریقه باندې ګوبر را جمع کوي پوه شوې د غواګانو نه دا ماشین ولا جوړ کړی دی بس کوم ځای کې دا ګوبر یې دا ور څنګه په یو لیول کې را جمع کړو بس لیلونه ور سري د پاسه پکې دی انټرنټ دی دا سټیرنګ دی لکه د دې ګاډي په شان دا سټیرنګ دی بس دا داسې داسې تاوي بس دا داسې دا راوړله وګوره دا دې ښځې ته وګوره که نه دې نه شرم تاسو له پکار دی دوره کنټکټ ساتلې واه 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 واه.